میرا جمعہ باندھے دو قرآن کریم یو نقطہ باندھے ستاسو پمخ کی یو باس کڑے عزیزانو قرآن کریم آغا کتاب دے چھے تر قیامت پورے با آغا نکات او آغا باریکات ددن روزی چھے عقل باورتا حیرانی او جواب بے سکھ نشی کول پا اغا نکتا کتا ستیا دی ما پواو باندے ویلے وا چھے پدی یو رکو کے دا جہنمیانو باستے نیوزے کے اللہ وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا حتی اذا جاؤوها فتحت ابوابها دلتا واو نشت فتحت ابوابها او امدغ الفاظ دی دا دیرو کوپا مخ کے وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنة زمرا حتی اذا جاؤوها وفتحت ابوابها الفاظ گو رہی ہو بہو یو شہد لیکن یو زے کہ اللہ واو ویلے دے و بل زے کہ واو نہ دے ویلے تاسو خیال را رہی دے الفاظ کے اس فرق نشتا وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرہ حتی اذا جاؤوها فتحت ابوابها امدغ الفاظ دی وسیق الذین اتقوا ربهم الی الجنة زمرہ حتی اذا جاؤوها وفتحت ابواب نہو بہو دغ الفاظ دی دا دیرو کو پر نصف اول کی امدغ الفاظ دی دا دیرو کو پر نصف اخیر کی نو دیکھ راز سو راز داو چی دا جہنمیانو تجر جہنم را رسے دو پوری با دا جہنم دروازے بند وی غرز با پکی دائی چی پدا دم را لویر لار را روانے کتسا وجہ دے دا زان خلاصو لو پیدا کرا نو دروازے لا بندی دنن بلار نشے او چی رو رسے او وجہ پیدا نکے نو بس غر کم شو او جنتیان چی دی وفتحت ابوابها دا دے دا مانا چی دا جنت دروازے با لا دا حشر پا میدان کے جنتیان را روانم نئی او دا جنت دروازے با ورتا کولو نو داغا نکات دا قرآن دی چی تر قیامت پورے با خلاصی گینا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ وا یو سڑے دے خپل دو سرائے جگڑا ہو کا دو سرائے جگڑا ہو کڑا ہو پا جگڑا کے ورطا ہوئی چھے واللہ لا اکلم معک حینا پا خدا قسم چی یو حین بدر سر خبری نکم حین دا حین لفظ قرآن کے دیر زائے کے راغلے سورزی تیریشوی سڑیخ پیمان شو چی دا خوزما دوست ہے دس سر بز خبری چنگا نکم
نلاڑو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تا اور تیوی چھے ما جی قسم خوڑ لے دے دخپل دوست سارا دخبرو نا سنگا قسم دے خوڑ لے چھے واللہ لا اکلم معاک حینا یو حین بدر سارا خبر نکو نو اے صدیقہ او زس چلو کما ورتوی چھے سلویخت کالا باور سارا خبر نکے بیا کوا آ سڑے ہوئی واہ واہ زیو رز نشم ٹنگے دے اگر سر دا خبرو نکولو نا او صدیق اکبر ہوئی چھے سلویخت کالا باور سارا خبر نکے اسے ویما چھے دیتا سو چکے چھے یو سڑے دے قسم خوری اس پیمانہ دے نو دا قسم علاج لٹائی پا علاج پسی گرزی چھے گنانگارم نشما او دا کار امش اس خود پختنو پا دے خلقی آغا گلے شوے دے قسم خدای راستی ہو قسم پا خدای ہو ما دے خدای ہوئی ہو پا خدای میں دے قسمی ہو دا خدای پا ذات میں دے قسمی ہو پا قرآن میں دے قسمی ہو پا پیغمبر میں دے قسمی ہو پا تاکال سیب میں دے قسمی ہو پا بابا سیب میں دے قسمی ہو اس خود پختون خلا نہ دا دیران دے مونگ نہ دا تور گنگٹان پی جا نہیں دا تاسو دا کم ملک خلق زمام خیتا کی نہیں خدا خبر چھت سب دا جمی کی با پخوا دی وخو کے خلق دا جماعتنو کے واخا چول نو چی دا جمی با پواتوشو نو دی کی با تور گنگٹان پیدا شو اگا تور گنگٹ دسی شیده چی لاس والا وروڑی نو پسکایا چی چی گوتی دی ور پوری ولگی نو گنگٹ پسکایا چی اگا گوتی تبی از پیگ موتا کا نو مند با ہوئے دا دیر سخاب ہوئی نا نو منگا آغا تور گنگتان خوچے گوتی راوڑی پسکایا چھو چھے خبرہ کو کنزل بکو کہ خبرہ کو بکواس بکو خبرہ کو قسم بخرو تننو گورا دنیا طلاقیان دی دنیا طلاقیان خبر دا پاس ہوئی چھے خضا با پدرے کانی طلاق ساتم خبر دا پاس ہوئی نو دا درے کانی طلاق دا مانا دا چھے دا خضا پا دا دسی حرام شوا لکا مور و خور پا دا حرام ہے دا با علا پا درا واقعی گی چھے دا خضا بل میرو کی اواور سرش پتے رکی آئی بیا طلاق کی بیا دری میاشتی عدت تیر شی اگر نباد بدت روا کی خبر دا پاس دا دا طلاقی دری کانی طلاق ساتم خضا برابان دی طلاقی خضا با طلاقی دنیا ما لراشی ما خیل دی اورز بیار تدا سی کیس رازی جی پا غصہ کی او ما او بیر کل پوئی نشو ما او جی دیر پا غصہ کی او ما او بس خلی نمی اوہ تا یو دو درین خو جی ابل ور سرائی او بل حرامی امزان سرارا روان کری نا ور سرائی چی جی غصہ کی او بلکل دماغ کار نکولو نما ور تاوی چی پا ایمان او آیا چی طلاق سرائی پا غصہ کی خزیلا ور کئی او کپر ازا سلائی ور کئی زتا سو وائی اس پلا خزا پر ازا سو پریدی خو غصہ شی نو ور کئی طلاق کن
وی جنو دیر پا غصاو مال دیر کور وران شو که خیری بیری غر کدا اس نکی نو عرض میں داو عزیزانو چه قسم خوڑلے دے دی ایمان تا گورا قسم خوڑلے دے اس علاج لٹائی حکیمانو طبیبانو پسی گرزی چه علاج بیت سی نو صدیق اکبر تا علاج تراغے اغا ورتوی چه تور سرا سلویخ کالا خبر مکاو راغ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ تا یا شیخ حلق تو غر کے ماں دوست میں ہو اغنم قسم کھڑ لے چلا اکلم معک حینا یو حین بدر سرا خبر نکو حضرت عثمان ورتا ہوئی چی تر مرگ پورے ور سرا مکو بیا کوا اگوی چی مرشم بیا بیت سکوں وی بس تر مرگ با ور سرا خبری نکی سڑے نور غم زدش چی نور غم زدش اور آگے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ وی جی دا مسئلہ پیخدا ابو بکر صدیق تورا غم دائے ہوئے لے عثمان زن نورین تورا لم دائے ہوئے لے استا ترالا حضرت عمر ورطاو فرمائل چھے حین نا دی قسم خوڑ لے دے ویچے او جی حین نا ویلزا تر ما خاما ورسرا خبری مکاو بیا کوا سڑے خوڑیر خوشحال شو خوڑکی والا رال چراش سلو رمزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم ورشک دے ما خام نم لگا رال اندشی خبران تاسو خیال را گئی ما خام نم را مخ کش آدھا رحمان بابا خبر آوا چھے جڑلے چاورتا ہے لو بے گورے دوستے جاڑے ور پسے والے کال پس خوبے ہو گورے ناغا ورتا ہوئی چھے زد یار پا دی دنز کا شتا بکڑ ما زد یار پا دی دنز کا شتا بکڑ ما چه دا عمر بقا نوینم ترکالا زد یار پا دی دنز کا شتا بکڑم چه دا عمر بقا نوینم ترکالا تلوار زکا کوما چه تلکالا پوری بجواندے سو کی تو دی خبر پوشوئی زد یار پا دی دنز کا شتا بکڑما چی دا عمر بقا نوینم ترکالا عاشق سڑے چیوی اگا چرتا فراق دا محبوب چی دے اگا گوارا کولش یو عاشق دے شپا اور از گرزی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا تالاش کی چرت دیو ملا مسئلہ واؤرے دا چی دا مرگ نرستو پا قبر کی با سڑی تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خودلے کی گی آغویل ہاں وے سڑے چی مرشی نو پا قبر کی پڑنبائی ورز در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس باورتا خود لے کی
نو دا سڑے وی چی سنا ہے قبر میں سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی اجل کی اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں دامے اور دلی چپ قبر کی جناب محمد الرسول اللہ بخود لے کی گی نو اجل کی اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں دا اجل انتظار کوم چ خدا زر راولا چ زمر شما چ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تصویر اوپر مرگ واڑی یا اللہ زر میں مرگ سنا ہے قبر میں ملتے ہیں نبی اجل کی اس لیے ہم انتظار کرتے ہیں اد جناب رسول اللہ تصویر خوب پا قبر کے ارچا تا خود لے کی گی کسڑے نیک ویم ورتب خود لے کی گی او کسڑے بد ویم ورتب خود لے کی گی گوری بے ار سڑے خو سوال بور سردائی چی ملیکی بور تووی چی ما کنت تقول فی حق حاضر رجل او مرید دی ہستہ متعلق دی پا دنیا کے چا خیالو دا سڑے چی توقع کی اگوری جناب محمد الرسول اللہ تا دے بات سوئی وی بہازا محمد الرسول اللہ و آمنا بے دا جناب محمد الرسول اللہ دے او دا غاستی دا چھ ما پا دنیا کی پی ایمان روڑے ہو ملیکے بورتوی چونیک او دنیک بخت بچیا ونیک خسلتا منگتا اڑان دینام پتا وچی تب ام دا سی جواب راکے اوز دا قبر دے اگورا چی سمر در تا کلاو شو کد دین زیاد ضرورتی چی نوری کلاو دے برا پاسی دا مازی گر ٹیم بی چی منسکا ام ملیکی بورتا وی نم کا نومت العروس او دشا پا دلتا پشاند او دکی دو دڑم بیش پید ناوے منزو نو مغو چی دنیا کی دکڑی دلتا دا منزو نو عجت نشت داسی بمی او داسی خلق بمی چی ما کنت تقولو فی حق حاضر رجل و بدبخت دی ہستہ متعلق دی پا دنیا کی تخیالو دامڑے بورتوی ہا ہا لا ادری آئے ہائے پا خدا قسم کزخوی پی جنما نوچے دی قبر غند زیوی او دی قبر پولیس در نگیر چا پیر ولاروی او دا خدای غندی عدالت وی او تا پا دا غوخ کی ہوئے چیز محمد الرسول اللہ نا پی جنما سحال با دی سحال با جوڑ شی ملیکی بورتا وی بیاورتا و گورا ما کنت تقول فی حق حاضر رجل او بدبخت دی سڑی متعلق دی دنیا کی ساقی دوا دے ببیا ورتوی ہا ہا لا ادری ہا ہا مانا آئے آئے زخو اللہ کدا پیجن نملیکی بورتوی چو پلی تو مردارا مونگتا دوڑان دینا پتا وچی تب ام دا سی جواب کئے نزمکا با پیروچا تشینو دا پختائے بے پیو بلکن نبازی حدیث کے رازی چیو دا سی اجدہا باور سر پا قبر کی مقرر شی
چه هر منٹ بعد به یو ټک ورکئ، داسې ټک به ورکئ چې د ده دا ډوکي به په قبر کې ټوپونه وي، یا به ورته اور مقرر شي د جهنم نه چا به قبر له ور راځي او په قبر کې به هغه د جهنم شغلې دی سوځئ، یا به ټول قبر د جهنم د کندو نه پی باندې یو کنده جوړه شي. الله دې امان رہے. نو عرض میں داو چه سڑے بیمار دے علاج لٹائی، دا خود عشاق و حال بئی کنا چه چا پجوند جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کری وی، داغد سنت و خیال ساتلے وی، داغ سنتی جوندی کری. سردار کونین فرمائی چی چا زما د فتنے پا زمانہ کے یو سنت جوندے کو یو سنت، نو د یو سنت د جوندی کولو پا بدل کے با اللہ دی سڑی تا دا سلو شہیدانو ثواب ورکے. دا سنت و سال دے، دا فرض و سال دے پا پاکستان کی. پاکستان کے او گورا دا فرض و سال دے، سنت خوپرے دا. نن پا جنگ اخبار کے او گورا دا علماء و بیان دے چھ خزا بسڑی سره یوزے سبق نہ وئی، مخلوط تعلیم چچا توئی خزے ب مخلوط تعلیم سڑو سره یوزے نہ کئی، د خزو بزان لا سبق وی زان لا استادان بئی خزے بئی. دوے مدا چ خزے با د کرکٹ او دا کی میچونا نہ کئی، نن پا اسلام آباد شریف کے تاسو ٹولو ہے اسلام آباد شریف، اسلام آباد پا اسلام آباد کے دا جنکو اولمپک کھیل شروع دے، جنکائی پکی اکی میچو نکائی، نو پاغی باندی او دودری علماء و بیان راغلے دے چی بھئی دا لعنت چی دے غیر ملکون اون پٹی می باندی گوری، نو مسلمان جنائے او دا کی میچ کول او دا کئی دا میچ سرا کا گوخ، یعنی اگی حرکات سکنات تاسو خو پوئے گئی بیا، نو لاندے پہ دا دو خزو بیانو نراغلی دی، دو قسم خزو، یو دا پیپل پاٹا دا خزو بیان دے او یو دا ازغر خان ایئر مارشل صاحب دا تحریک استقلال دا خزو بیان دے. ایئر مارشلم مونگ دا پارا دنیا ٹیپر کولا، تاریخ استقلال پارٹی جوڑا کڑے وا چی حکومت ایئر مارشل جوڑ کڑے او نٹتے نکولو چی ایئر مارشلائی نلرے شنو دا تیل مال کی دکانی ویستو، بس سیاست خو آسان شے دے، خو آر شے آسان، یو پیری دیر آسان شے دے پیری، بس خو یو کوٹنائی کے کینا او دودری بڑی سی پیدا کا اغیب گرزی چرا شای رو را در رحمتون و باران دل تکے دے او سے بدا ارستے ہو مبارک ہو، بیائی پی شیر لکلے
شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ تا شیر لکلے چی تو آن شہے کہ کنی رت قضاء مبرم را وی تا اغا بادشاہ چی تقدیر مبرم ہم رت کہے پا تقدیر مبرم چی سو کافری پا تقدیر مبرم ابو جہل کافرو دا پیغمبر کوششنم نو مسلمان کرے کرے ہو نو پا تقدیر مبرم چی سو کافر اس مبرم تاسو سپے جنہی یاد سخوا سے دیوال لڈول کے وال دی نو پا تقدیر مبرم چی سو کافری اگا دا پیغمبر کوششنم نو مسلمان کرے نو دائی لکلی بل دوی ندا تا پوسکا چی دا لفظ عرس مانا چا دا عرس ستا ہوئی عرس پا عربی کی عروسی وادتا ہوئی نمڑے وادت کئی وائی خدا مرکہ تاسو بم دیرو رسونو تتری دا پس خوردے بم والی را والی دا ست بیا دا مڑو پا قبرونو باندے میلے جوڑول دا آنند پلانی بابا میلہ دا آنند پلانی بابا میلہ دا آنند پلانی بابا میلہ دا میلے جوڑول تاسو پا ایمان ہوائے چھ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا اچت زیارت او اچت قبر بچر تا پیدا بشی داغن علوی ولی بچر تا پیدا شی داغن علوی پیغمبر بچر تا پیدا شی داغن دا خدای لوی دوست بچر تا پیدا شی اغل ایلی دی چه صحابو خبردار لا تتخذو قبری عیدا چه زما دا مرگ نرستو زما پا قبر میلے جوڑے نکی چرتا زما پا قبر میلے جوڑے نکی قبرونا دا میلو او دا دپرو دا باجو زینہ دے بیگا دل تخار کی عرس شوے بخاری صاحب دے کر آسان چل دے سوک بخاری دے سوک رضوی دے سوک نقوی دے سوک حاشمی دے سوک قریشی صاحب دے وچی چانا نصب رکشی تشیشی نو قریشی صاحب دے لکتا دے کم دے قریشی صاحب قریش پا دے کابل کی اوکلے دے قصابانو دے کدے چاہ دے جالتا نراشی دلتا قریشی سے بشی خدای تاو گو رہی دا خدای لوی ورزی تاو گو رہی بندہ عشق شدی ترک نسب کل جامی بندہ عشق شدی ترک نسب کن جامی کہ دری راہ فلا ابن فلا چیزے نیست وی بندہ دا عشق شوے نسب دی پریگ دے جامی زکچ دا عشق پلار کے پلانے زوی دا پلانی اتشین وی وی زانو فی خفی سور فلا انصاب بینہم ولا یتساءلون چش پہلے دا قیامت پکوالیشی نسب بکار آمد نہیں او نب پا قیامت کی بیاد نسب پختن کی نداسان کار دے او جاہلان بڑیر پیدا کی مریدان بم پیدا کی حضرت رحمت اللہ علیہ حضرت رحمت اللہ علیہ او دے مرید خرط ہے دمرا پتہ نشتا چی جوندی تا رحمت اللہ علیہ نوئی نلتا مونگ سر یو دے حضرت داغا مریدان کی راشی نو کتے رہنے بھائی تو حضرت رحمت اللہ علیہ کو نا ملا چرگا کون دے خویزان نا جوڑ کری او دمرا نا پوئی گی چی رحمت اللہ علیہ چی دے دا مڑی طویلے شی جوندی تا رحمت اللہ علیہ نوئی حضرت رحمت اللہ علیہ
نو صحبه چه پیر شوی آر بلا بده ورکش حضرت بمشه خواجه صحب بمشه چشتی صحب بمشه قادر بندے پا قہر باختا ہے صاحب خزے بتالا کنزل کئی سڑی بتالا کنزل کئی اس دغا دلگان چے دا چال لڑے اولمپک کھیلونا کئی دا دلگان چے دا زما کے سٹ ووری دا دلگان دا دا سور بچی چے دا ووری مالا با کنزل کئی کنا با کئی دا دا رزیل بچی چے دا چال لڑا دا کی میں چونا کئی دا دا زلیل بچی دا با مالا کنزل کئی کنا کئی اس پیری خواسان شہ دے خوچی چر تکے نے کورتوے جی جی لگ پخرس وارے گم نو دعا بہو کی جی خدای پخیر پی ورسور کی پیری خواسان شہ دے اس کا بجلیگر ملالا ورشی جی لگا دل لور کالج کی کہنے زبرتم حرام قطعی پا کالجون و یونوستو کی دے جنہ کو سبق ویل حرام قطعی دے او بیا پا دی زمانہ کی دا سمرا چه بار گرزی دوی زان لخپلا میڑا پخپلا خواخی پخواخو با تاسو ورکو لیکن تاسو بولا خواخو لیکن تاسو خیال را لیکن نو عرض میں داو عزیزانو یہ دا آسان کار دے سڑے را گئے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چی جی مسئلے تپوس دوست میں دے قسم میں تے خوڑلے دے او داو آو رہے بے نظیر خدای ورکا نکڑا دا دے ملک نا او ستاسو دے زڑو خزو آکی میچ سورو نکڑو راشی پا مخمی بتی آجی کدا خزا وا ستاسو دا زڑی ندی دی لبم جانگی جوڑا وی آو سٹیڈیمون ایور تا جوڑ کری دی یو پا صدر کی دے یو سٹیڈیم کمے او کروڑوں اربوں روپے پہ او لگولے پ شامی روڈ باندے وی لگولے کنا اغا ورز افتتاح کولولا بے نظیر راغلے وا نزمنگ د خٹک بزرگان چی وارتا گچ خٹک ڈانس ورتا او اے پ شرمونو شرمے اے پختنو خدایم لکے او کا خدایم خرتمونا او کا خدایم پ سلور بولی کا شرمے دلو بادشاہان چی چر تلار شی خلق ورتا کارخانے خی ضروریات ورتا پیش کی اوگی ور پیش کی تگی ور پیش کی یتیمان ور پیش کی ورتا ولار وے چی تا دا وعدہ کرے وے چی دا غربت خاتمہ بکوم اس چینی پا لارائے کے گرزے او دا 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 امریکی سرہ دے پا کیا چولے دا ستا پا ملک دا غربت خاتمہ وے دا ورطا ویل پکارو او کدے دل قوم تا ورطا گڑے دا پکار نو دا ملیشی جرنیل چے دے یو میاشتی خلق ٹرین کول پا گڑا باندی چے تاسو آسی نا چے اغا وقت کم پا گڑا کے خپا چرتا غلطا نشت دا ستاسو ملک دے نو کہ خدا دے پا خیر لری دا غا جینے انشاءاللہ دے زڑو لبم جانگی جوڑا وی او دوی بم دا کی میچو نا کئی مبارکم شاہ مونگ سکار دے مونگ خزی اسیم زڑی دی تا پوشوی نیغا خونش تا پخلکی او سریم سپین دے او مریضا دا سیب آغا دا اکی نواتی دے او ستاسو بخیوی انشاءاللہ رو باسی بے دعا کوئی چی خدای بے نظیرہ مضبوطا کے دے قوم تا خر قوم لخدای
خری له خدای پاک اس میړه ور کوي ها د خری میړه اس کیږي خبره کوي نه کیږي مون فخری نو د خری میړه څوکي خر د اجراګانو مشر څوکي خزا د اجراګانو مشر خزای اجرا نیمه خزای کنه نو مونږ نیمه خزی او پوره خزم افسر ادا تاسو وښی نو چې دغه وا د ځان تماشې بوک او ستا په ملک خزی چغی وای د پیپل پارټی تنظیمونو خزی چیرمینانی چی دی اچغی وای چې مونږ ترغه به په آرام نکینو چې تر سو پورې په دې ملک خزو له پوره حق نی اغسته یعنی څه حق لا پاتې به نو یو شی پاتې دی خو چې ځان له ما نه تپوس وکړي درته به ویم په لوډ سپیکر یې نشم ویلی یو شی پاتې ښځو ته لا حق نه دی میلو ستا په ملک دا د چا ښځې دي دا زمونږ علاقه کې ګوره چې لږ پخې ته موړ دی هغه بې غیرته ښځه بربنډه کړه چې لږ پخې ته موړ دی خو چې د روټۍ دره کې لګي ښځې نه بورکه کوزه کړه کنه چې د روټۍ دره کې لګي دې دبله دین ته وګوره ښځې نه بورکه کوزه کړه نن بیان دام دی چې د جنکو پاکی کولو باندې اسمان نه راغورځیږي او نه پې دنیا ورانیږي اسمان پې نه راغورځیږي دا د ملا خام خیال دی او د ملا ګنده ذهنیت دی دا بیان دی نه دا د ملا ګنده ذهنیت دیکھو وګوره اسمان نه راغورځیږي خو چې اسمان نه کم قرآن راغلی دی جناب محمد رسول الله ته هغه خپو لاندې پیمال شو قرآن ویلی دی چې وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیت الاولا قرآن ویلی دی چې ښځې به په کور کې ناستی په زوره زوره به هم په کور کې نه ګرځي چې د پړو آواز یې بار پردی سړی وال نه اوري او تا ښځو له جانګي ور واغوسته وا کې میچونه پکې نو تا د قرآن قانون خپو لاندې پیمال کړو اللہ دی تباہ کی آغا اس عملے ممبران چی کم پا دی ملک دا نظام را وستل نغواری آغا ممبران بیا دغا ممبران اللہ چی کم قوم ووٹ ور کرے دے خدای دی پا آغا قوم دا نوح علیہ السلام طوفان را ہوئے تاسو انتخاب دے دی پلی تو کرے وام ریدہ چرتا پا دی نہ ہوں لسو میاشتو کی پا قومی اس عملے کی چی جگڑے شوی چی پا دی ملک شری پا دی ملک تاسو د حدود و خلاف والے کوئے یو وزیر دے کواتھے اگر ویلے چی دا حدود چی کم دی لاس غسول و سنگسار دا ظلم دے دی ملک نبدا مونگ ورکو یو مولانا فضل رحمان دے چاور سر جنگی گی لگیا دی نور ٹول مڑی میخی دی شخون دی مات کڑے دے او سیب سار بپراتے دی چالے پہ جارو ورکڑا چالے پیسے ورکڑے خوچ سو گوگشتو آواز کئی خلق چوری پہ خلق کے وارا چی آغلش کمولا گوگشتو آواز کی وہی مردہ مدرسہ کی خودی اس نشتا والدہ لس نہ کرو پائے مولا وہی خال لا دے کامیاب لر ہم غلش دا جماعت تے ہوا بجلی گر مولا ستا خدا جماعت سنگا زور دے والدہ پینز نہ کرو پائے خا جی خدا دے ٹول دا غز حال دا جوڑ دے ستا سو پا ملک اگر رد رہتا یا سڑی بے بیچے را سرناس تو ٹاپوی دیر خراب شو ما بیچے پا دے قوم با خدا پاک عذاب را ولی دا دا پیغمبر خیرے والی دی ویل جی دا کم چے نیکان دی مال دے نیکانو دے وڑان دے کور روان شو گیرا میرا ام وکا نا اس کو چے گیرا پرے دے کخرے تلاس وڑے بزرگے لری کوم منا خدای دی کور د دی گیرو والا اوران هغه ورځ می درته وی او سړی راته ټلیفون وکړ ویل خدای پر استای گیره می پریخو کبه می پریخو د سړی زوی باندې چې زما عمرې چې ز گیره پرې نه ده مال والی ویل دا چیف منسٹر سیب جلوس روان ویل پاس پلارو گیرو والا گډې ده
گیری وی دمرا دمرا و پاس گڑی دو وی وی چی چی زمان مری چی زی گیری پریدن گیری میری نشتا دا ٹولی ڈیلی دی لکا پا ولو چی واخو الاری دا ڈیلی دی مونگ دا گیری چل آج سات لے دی گیری خود جناب محمد رسول اللہ سنت تی دا یو لک سلیر زر پیغمبران سنت تی مونگ پخلا لیلا شکل د پیغمبر جوړ کړي سنت د پیغمبر پریخي پخلا لیلا پزړه کې ټک د پاسه برګ پخلا خندا پزړه بېمانه مسلمانه ولی مونږ خدا غي سړی راغه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې کله زرش داسې قسم مې خوړلې ابو بکر صدیق را تا داوے حضرت عمر را عثمان را تا داوے حضرت عمر وی چتر ماقام مکہ پیغمبر لیم خوندور کو درے والے را گفت ابو بکر صدیق تا وی چ تا سر صد دلیل چ تا ور تا وی چ سلوی خال ور سر خبر مکہ دا می دی پوری دا خبر در تا وکڑا چ قران اغا بحر بے پایان دے چ تو گورا چ اری او سڑے تے سس مل غلری رو باس ابو بکر صدیق ورته وای چې ما سره دلیلم د خدای قرآن دی وای چې څه وای الله پاک قرآن کې وای چې هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا هل اتا علی الانسان حین من الدهر په انسان یو زمانه راغلی وا چیت شے نو آغا وقت دل تا دا دی حین نا یا رسول اللہ سلویخت کالا آغا دا آدم علیہ السلام خمبیر مراد دے نو دا دی حین نا قسم خوڑلے و نو ما ذکر ورتے چی دی حین مانا دا سلویخت کالا ٹھیک حضرت عثمان تیوی تا سر اس دلیل دے چی تا ورتے چی تر مرگا ور سر خبری مکر ما سر دلیلم جی قرآن دے وائے وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ آدم علیہ السلام چې د جنت نبار شو نو الله ورته تا د پاره زیده پس مکه که زیده نفع غستو ده إلى حين تر مرگ پوری نو دی حین نه تر مرگ پوری وقت مراد ده نو ما ځکه ورته چې تر مرگ ورته راخه بلی تم ٹھیک حضرت عمر ته وی تاسو سره دلیل دی چې ورته دی چې تر مازیګره پورې خبرې مکه او بیا کوا دمر لاند هغه چې ما سره دلیل هم قران دی وای وای پس و چې ما سره دلیل شته فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون پاکی دا اللہ لرا پا وقت دا سبا و دا ماخام کی دل تحین نہ تر سار نہ تر ماخام پوری وقت مراد دے نماز کبھی جی تر ماخام مکرو بیا کرو حضور علیہ السلام فرمائل چھ خبر ددرے وارو سیدی جوابات ددرے وارو سیدی خوز ما فتوہ دا حضرت عمر پا قول دا زا تر ماخام اور سر خبر مکرو بیا کرو قرآن اغا کلام نو دا می دی یو واو پوری در تا دمرا واقعی ویلا چی مغا الفاظ دی چی یو زیکی واو را غلی چا معنی دا او بل زیکی واو ندی را غلی چا معنی دا وقال لهم خزنتها سلام علیکم طیبتم تاسو دیر پاک خلقی تاسو دیر معزز و مشرف خلقی پتاسو دی سلام فدخلوها خالدین راننو زیدی جنت تخو پداس راننو تو سرا چه تاسو با طول عمر پدی جنت کی ای بیابم تی سوکنو بازی دا خالدین قید ور سرا ولی او لگی در خالدین قید ور سر زکاو لگے دو چیاسے نا چی جنت تے دا مل مستیا پنیت نا نیستی ہو بیا بیتے ہو باسی کہنا جی بیا بیتے ہو باسی
نو اللہ بورتا ہوئی چھے نفت خلوها خالدین ننو زیدی جلت تا خوپا ننو تو دا ہمیش والی سرا تول عمر بتاسو پا دی جنت کی ای بیابتی تاسو سوکنو بس چھے ننو زی سلامی اوشی ننوزی جنتیان ٹول جنت تا اعلان بوشی پا جنت کے چنن دا ٹول اہل جنت چی دی خدای بوئی دانن زمان ملمان دی اے اللہ مونگتا نصیب کی دخ پل حبیب پا خاطر اعلان بوشی چی دا ٹول اہل جنت نن زما ملمان دی رنبائی روٹائی با اللہ وی دی تزکو نو عزیزانو دا جنت ارغش ہے حدیث کے راضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما لا عین رأت ولا اذن سمعت دا جنت ہر شے بدا سی چا بنا دا دنیا سترگو لی دلے یو نبا دا دنیا غگونو آورے دلے خو دمر قدر حدیث کے رازی چے پا جنت کی رنبنائی میل مستیابا دا جنتیانو چی کیگی نارنبنائی میل مستیابا دا اللہ دا طرفنا نور نعمتونا خوچ صحیح آغا بئی خو خاص نعمت پا پکی دا میان و کلیجی وی میان پیجا نہیں کبان مچھلیان نب خصوصی طور رنبنائی میل مستیا کی اعلیٰ قسم خوراک بچی آبا دا میان و کلیجی وی اس دا جنت دا مئی کلی جی خدای دے ور والا ہو خدای مور والا نو چھے بیا اگو رہی چھے سنگا بے خوندی ہو سنگا بے مزے دا بے عزیزانو رنبنائی مل مستی آئی دین امخ کی بیا تقسیم کی گی اگا باس ببلی جمعہ تکو ونن اگا نکتہ سروائیو چھے دا نور حیوانات چھے دنیا کیا لالی گی او پا تبرونو والے کی گی او پا اور باندی پخی گی او بیائی منگا خرو او دی چھے گناہ کرے دا چھے دویل پا دنیا کے دا سزا ملاوی گی دا سوالو کنا ہاں جی چھا سا جواب مہربانی کرے دا ہاں کرے دا یو مہربانی دا کو ہے دا باز سوال جوڑول چی زما غرض پہ کدا نہیں چاگے کے زما توبہ نعوذ باللہ دا علماء و بیزتی غرضی یاد سی زما غرض صرف تا سکی یو درد پیدا کولی چی دا دین دا پارا سا علماء پسی ہو گر گئی اور تپو سنت یو کی اس احساس در کے پیدا تا سو خیال دا دا تبلیغ والا نہیں دی تبلیغ والا دی کی یو درد دے یو درد پا کی پیدا شی چی اگا درد دائی چی دس آوری دلی او دس از دکڑی نو دا درد دی پا کی چی دازا بل چاہتا مخیمہ او بل چاہتا ہم بیان کما نو دا درد دے تبلیغ والاو کی خدای پیدا کرے دے چی خبر در سرکی نو در تبوی چی حدیث کی دارا غلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داویلی مولانا علیہ السلام رحمت اللہ علیہ داویلی پلانی داویلی
دا یو درد دے چھے قدرتی دے سڑی پڑکے پیدا کی پا دی جماعتونو کیوں گو رہی دوی دود کسا درے کسا سلور کسا ناستی یو ورطا بیان کے یا نور ورطا ٹیٹ سر نیو لی نون زمان صرف دا سی قسم یو درد ستا سوڑکے پیدا کول دی دا دے دا مطلب نگے چھے زمان دا چا بیزتی کول غرزی عزیزانو دا دے جواب دا دے چھے حدیث کی راغلی دی چھے طول دنیا تاسو دا پارا پیدا دا وانتم للآخرہ او تاسو دا آخرت دا پارا پیدا ہے دا طول کائنات تاسو دا پارا پیدا دے او تاسو دا آخرت دا پارا پیدا ہے لکہ اے بزرگ ہوئی چھے سارا جہاں تیرے لیے سارا جہاں تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے سارا جہاں تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے طول جہان تا دا پارا پیدا دے اور تو چا دا پارا ہے تو دا خدا دا پارا پیدا ہے اللہ وی دا ہر سا ما ستا تابے کڑی دی او تب زما تابے نو سارا جہاں تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے طول جہان تا دا پارا دے او تب خدا دا پارا ہے نو طول جہان تا دا پارا دا منا چی دا اسمکم تالا اسمانو نم تالا غواگانے میخے گڈان چرگان میان وغیرہ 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 دا ٹول تا دا پارا دی او تا خدا دا پارا دی اس غویان گڈان میخی چرگان اوخان وغیرہ وغیرہ دا لالول او خوراک دام قدرت تا دا پارا پیدا کری دا ستا غذا دا اس دما راز پکے داو چی دوی تا تکلیف کیگی دا لالولو او دا اوری تولو او پور دا سوزے دو نو دوی گناہ چکڑے دا دا دی لن ہوندی مثال دے لن تاسو کے بڑیر خلق دا سی چی اپریشنی بے کری کڑے دے در چا در کی اپریشن کڑے اے خیٹے اپریشن دا غوگ اپریشن سرگی چا کڑے در کی کٹول جوڑی ہے تاسو نہیں کرے پلارانو بم کرے ترونو بم کرے یا اسپتال کی بم لی دلی پریشنٹیٹر تا چی مریض ننا باسی التے اٹھو پائے دا چی دا سی کی ورطا سڑے بالکل بیوش چی بیوش دا خیٹ ہے دا دیزے نا تر دیزے پوری او سیری ہے کنا دا خو بم لی دلی کر دیزے نا تر دیزے پوری سڑے سیری اور سڑی تا پتہ نہ لگی سترگی اپریشن کئی دل تورتے استن ہوئی ثابت استرگا تی بار رو باسی پکے سکار کئی سڑی تا پتہ نہ لے تاسو خیال نہ رہی قدرت گڑ غوا میخا وغیرہ وغیرہ چھ مونگا علالو بیا مونگ خرو بیا مونگ تکی تکی کو بیا مونگ کے مکو اللہ تعالی دا غینا اغا احساس دا درد او باز پتہ خبر پوچھ رہی دا درد احساس چھ دے اغا تینا او بازی نو کاغی باندے ارد سب یاکے لکہ دا نشے ٹوپائی چھ مریض تا پسر کری او طول بدنی تکی تکی کے مریض تا پتہ نہ لے اغا احساس دا درد تے او بازی تاسو بھائی او بلٹکے ہو گئی چھ احساس دا مریض لٹوپے اور پسر کی اور سڑے بیوش نو چسا وقت کی ہوش کرا شا زخموں نہ ہوئی بیا درد کئی کہ نہ کئی تاسو خیال نہ رہے دا عریضی نشوی چی بیا سڑے پوش کرا شی
زکه چې عمر لای بیوشه پرې دی نو بیا د اپریشن ضرورت څه شو خو بس مړ شو کنه عمر لای بیوشه نه شي پرې خو عارضی نه شوي حیوانات چې څه وخت کې تا لاله دا عمری نه ششي چې عمری نه ششي بیا هوش کې اډو راځي نه چې هوش کې راځي نه هغې ته د خپلو وریتېدو او د پخېدو په تبرونو دوالو اډو احساس نه کوي نو الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرة دنیا تاسو د پاره پیدا ده او تاسو د آخرت د پاره پیدا ہے دا نقطه چا لیکلې ده دا ځکه نه خیمه چې پرېږده چې دا سوالونه پوښتنو کې چې کوم کتاب کې لیکلي کوم کتاب کې لکه تېرو ورځو کې ما یو مسله کړې وه چې د مړي خبر ګرځول چې دي دا خلاف سنت دي چې مړی وشي که نه اعلانونه به نه کوي په سرکونه مفسوس کے ساتھ اعلان کرتے ہیں کہ پلانے مر گیا ہو پلانی ٹیم بے جنازہ ہی پلوٹ سپیکر اعلان کی گیا ہو پل سوزکو کے اعلان کی گیا ہو چیٹے پلانی کلی لچیٹے پلانی کلی لچیٹے پلانی کلی امڑے تیری دی قرآنو نا ادھا کلو چیٹے ورتے آئے مڑے تیری دا انیتی جڑلو لوے غٹ سری ورتراشی ہو کٹا سری ورتراشی تیر ورځو کې دلته یو مړی شوی ویلې ویل لکه جنازه په خیال راوچته وایي چیف منسٹر صاحب جنازې لرا روان زه تې لاړم هلته هدیره کې کېناستم وایي چې چیف منسٹر یې جنازې لرا ځي نو مړی هسې هم بخلی شوی دی بیا مونږ ته څه ضرورت دی زه لاړم هلته هدیره کې ویل لکه په خیال یې راوچته وایي چیف منسٹر صاحب جنازې لرا ځي خدای هم خوار که چې خوار اے ظالمان جنازې له خو هغه خلق په کار دي چې د چا زړه ووایي چې خدای وې بخې زړه ووایي دا خانان نوابان دا منسٹران دا په دې نیت راځي چې ستا مړی دی خدای وبخې دا په دې نیت راځي چې ووټ لبه وله سبا بیا راځم چې ووټونه راله راکړي او په دې نیت راځي ستا مړی دی خدای بیخ بنیادو باسي لکه چې وتی دی په دې نیت تاله راځي اوس مونږه چې ستا مړي له قبرو کنستو پې تبارک الذی مو ویله مونږ له د سپي په نظر نه ګورې خو چې خان او نواب راشي ټول ورته ټوکرای ټوکرای کېږي چې هله دواله راغلی دی تاسو مړي م غرق دي او ژوندي مو غرق دي بیړي مو تبا ده مړي مو غرق نو ما وی چې د جنازی خبر ګرځول دا خلاف سنت دی سړی را پسې راغی وی زمونږ د کلي مولیان را ټول شوي دي چې کوم کتاب کې دی کتاب دی وخی او کتاب دی وخی مال خبر نه منو ویل دا وی چې کتاب دی وخی کتاب نامه مې چې ورته ولیکله مال ورته چې دی کتاب کې دی فصل الجنائز دی کتاب کی دی اور دا الفاظ دی چھے وَيَكْرَهُ اعلام المیت فی الاسواق والمحلات ولی دا دے تعرض راضی دا حدیث سرا چھے پیغمبر ویلی دی چھے دا مڑی پا خخولو کے با تلوار کوئی نو چھے پہلانو نو وقت زائے کے اگا حدیث باندی بیا عمل نرازی تاسو خیال را گئی چا کتاب نامه وروړه خاوې دا کتاب خو مونږ ته معلوم نو بس یخ ککړ کېناست نو خبره دا ده عزیزانو چې دا درته وایم نه چې دا نقطه چا لیکلې ده خو قدرت به هغه حس د دې نه وباسي لکه د اوس لړم سړی وچیچي پخوا به چې سړی لړم وچیچلو اله ویل به پیشتر او خوټکوی پې د پاسې وتړی او دم چې دی اله دا ځای کلک ورته وړی او میا صاحب لی ورولی او میا صاحب زهر ډیر پاس ختلی دي زهر ډیر پاس ختلی دي زهر ډیر پاس ختلی دي دا یو بل قصه وه ته پوهې اله مزغو ته ختلی دي پې د پاسه به کپړې راټولولې اوس لړم دی وچیچي راشئ او ستن ده زلوکین ورته وایي
بس هغه ځای کې درته داسې یو چخوامه نه به لړم یو نه بسی تاسو خیال به نه لړم یو نه سي دا مرګي نه دی مرګي چې به سړي راشي هله ویل مرګي دي پلاني دغه ته یې بوځئ چې پاګوټ کې ورننه باسي او پا کوټه کې دننه کې او پیریان دي او دیوان دي او پلانیان دي او ډنګړی دي د مرګو راشي ګولۍ دي بس هغه ګولۍ ده چې وې خوري نه به در باندې میږي راځي او نه به در میږي وي او نه به اس په تاسو خیال نه نو خبره دا ده چې زه ډمبرې چیچلی وم ډمبرې چیچلی وم نو یو لور غمېرما سره زورور اجازه ده په خدای باور وکوي چې چې دم یې واچولو مال جوړ لاس رانه پرېوتو داسې درد زیات شو مال نور زیات شو ویل ډمبره ډېره تیزه وه مال ډمبره تیزه نه وه دا هغه دم دی هغه دم دی چې اخون پنجو صاحب په لاره روانو طالبان ناستو روټه یې سپوره وه ترکاری نه وه ویل که ترکاری نشته وی او صاحب ویل راوړئ دا منګوټی چې منګوټی راوړو درې ځله قلهو یې وویل او پیچو فکړه ویل ځئ خورئ چې ګوري د منګوټی د غوړو ډک دی سوچه غوړي دي طالبانو پرې شروع شو ویل که لږ سبا ته پرېږدې وی سبا لی څه له پرېږدي خو دا قلهو موږ ته هم یاده ده بس پیچوف کوو بهیې غوړي کېږي مه سبا یې چې منګی راواغستو قلهو وی پیچوف کوي نه غوړي کېږي وی پیچوف کوي نه غوړي کېږي اخون پنجو صاحب رحمت اللہ علیہ پی بیا راغی ویل که بیا څه چل دی وی جی مغه قلهو پی موږ هم چف کوو غوړي کېږي نه ویل بچیا قلهو مغه ده خو خوله ده اخون پنجو نه ده چې حیوانات موږ دپاره قدرت غذا پیدا کړې ده او دا غذا نه هغه د درد او د تکلیف حس چې دی هغه به قدرت وباسي نو چې د درد حس دې وباسي لکه د نشې پستنې د سړي نه د درد حس وځي نو هغه درد بیا نه محسوس کوي نو دغسې به د حیواناتو نه د درد هی سوزي واخر دعوانا ان الحمدلله هغه به قدرت وباسي.